ترسو چې ترجمه نوی قرآن د کتابونو ابس د کراډک شي کل جهان د کتابونو چا خپو د لاندې کړي دي پزمکو یې راکاږي او چا په سره غستې دي اسمان د کتابونو په مخ باندې مې ښکل کو په سینه پورې مې جوخ کو کتاب زما جانان شو زه جانان د کتابونو دا خاوره دومره تږې ده دا خاوره درنه غواړي خدایه په شیبو شیبو باران د کتابونو زر کاله د قامونو نه په مخکې مخکې درومي کم قام کې چې پیدا شي نشایان د کتابونو زر کاله د قامونو نه په مخکې مخکې درومي کم قام کې چې پیدا شي نشایان د کتابونو هغه سرونه مات کړی په ډیران کې غزار کړی په مونږ کې چې کم نه دي لیوانیان د کتابونو عمل ته چې دی وګورم او علم ته دې پام کم امبار په سر تړلی د شیطان د کتابونو ته ګوره هره پاڼه به آواز کوي زلمیا چې تاسو را وباسئ شهیدان د کتابونو چلمر لبل اړخ راشي د دې په انتظار دی دا خلک د یو داسې حادثې په انتظار دی که تاسو ته لغړې تماشې په انتظار دی نو موږ ته په زرګونو جنازې په انتظار دی د وخت مجاهدینو هله شابه ما شهید کړی زما د قبر سلی ته ډیوې په انتظار دی یو وخت و چې سجدو ته به سرونه منتظرو یو وخت دی چې سرونو د سجدې په انتظار دی یو وخت چې سجدو ته به سرونه منتظرو یو وخت دی چې سرونو ته سجدې په انتظار دی دا خلک سرکشی تر دې پړاو راوستلي دا خلک د مهدي د قافلې په انتظار دی زلمیا ته د داسې جفاګرو لارې سارې چې چاته ستا نه مخکې نور دوه درې په انتظار دی چې چاته ستا نه مخکې نور دوه درې په انتظار دی وایي سبجن لاله دا ما نه وي لیکلی دوه درې ورځې وشوې وي ما په رڼا پسې روان په توره شپه ولیدل سو لمر پرست مې په سجده په لمر خاته ولیدل په دې کتاب کې چا ناکام ژوند ته ښه ژړلي په هر پاڼه مې لامده لامده باڼه ولیدل په دې کتاب کې چا ناکام ژوند ته ښه ژړلي په هر پاڼه مې لامده لامده باڼه ولیدل ښکاري حسین د یزید خیلو نه شکست خوړو نن مې کارغان د پښتونخوا په دیواله ولیدل بس یو ګوډی د پلاسټک وه یو سوچه مسلمان زه مخکې نه وایم چې سوچ ما څه ولیدل بس یو ګوډی د پلاسټک و یو سوچه مسلمان زه مخکې نه وایم چې سوچ ما څه ولیدل ما د خپل ژوند په فلسفه کې د شل کال بوډا قسم په خدای چې د شپېتو کال واړه ولیدل او ما د خپل ژوند په فلسفه کې د شل کال بوډا قسم په خدای چې د شپېتو کال واړه ولیدل څه نظر بندو په دې خار کې په ژوند نه پوهېدل چې څه بینو په غوږونو مې کاڼه ولیدل څه نظر بندو په دې خار کې په ژوند نه پوهېدل چې څه بیناو په غوږونو مې کاڼه ولیدل مونږ ابراهیم غوندې د خدای په رحم دومره مین مونږ په اور کې هم بلا بلا خواږ ولیدل او زلمیه وایه تا په دې ځنګل کې څه ولیدل ما څلور شلو کې اتیا سړي خواره ولیدل ما د یو چا دومره بې کچه انتظار کړی دی ما د غړې د ستن د هرې ټکاش مار کړی دی تل مې د اوښکو په تسبو ذکر د یار کړی دی ما محبت په داسې ډول سنگار کړی دی تا د جومات نه مقدسې څو نارې وهلي ما په بربندو مخلوقاتو باندې کار کړی دی دا څه مزه ده چې په خلا شولې مزه هغه ده چې ما مینت کړی او تا راته انکار کړی دی او مونږ په لمن پسې لمن پسې لمن نیولې د حقیقت لټون مو تل په ورکه لار کړی دی څه په سلګو سلګو ډوبېږي د کنډو له سره وخت یې پوره شو کلمر ته چا ازار کړی دی وخت یې پوره شو او کلمر ته چا ازار کړی دی د تورو سپین له قید او بند ازادي په کار ده د ژوند بقا ته نظریه پیغمبري په کار ده مونږ د اوږدو اوږدو کیسو نه تر سپېمو راغلي مونږ ته خبره ښه درنو سرسري په کار ده دا انسان شکله زناور چې پکې ژوند تېروي په دې ځنګل کې حوصله د ازمري په کار ده د کور په منځ کې دیوالونو نه څه نه جوړېږي څو ورځې ژوند د دلبري او دلداري په کار ده چې په یو داو پکې زلمي هزار زړونه ګټې د محبت په میدان داسې جواري په کار وي په ځان پوهېږم ما خطا کړې ده چې مې له تا سره وفا کړې ده ستا په رضا مې تل رضا کړې ده تا که هر څومره ناروا کړې ده تر هغې ته وې او بس صرف ته وې تر کومې زړه چې مې درضا کړې ده بیا ناڅاپي تورې ورېځې راغلې
بیا چا د چا د سر سودا کړی ده مونږ که ځان اوسی زو رڼا نه کوو او ستاسو مړو ډیو رڼا کړې ده په مونږ دې بل څوک بلې زړه اوسیږي مونږ خپله ځان پورې خندا کړې ده تا به خدای کله هم خوشحاله نه کی تا د یتیم د کور علا کړې ما د اسراف پولې شلولې دي ما تا پسې هره شپه جړا کړې ده زلمی مونږ غونته ساده وباندې تاسو د حد نه انتها کړې وینا تر سوخ کې به د یاره بې وسۍ کې وځي چې مې له تنه حرارت ستا په جولې کې وځي د درد ساګانه چې نغمه کړمه شپېلې کې وځي مونږ هنرمندو نه فریاد هم موسیقۍ کې وځي څوک د ډمانو په فضا کې تر اسمانه لاړ شي چا نه کم اصل د پیرانو مریدې کې وځي څوک د ډمانو په فضا کې تر اسمانه لاړ شي چا نه کم اصل د پیرانو مریدې کې وځي او د ګاډو تورو لوګو دومره پوټکړه فضا یخنی ګرمۍ کې او ګرمۍ په یخنۍ کې وځي که حقیقت اورېدل غواړې نو بخښنه غواړم حقیقتونه د شرابو په پیالې کې وځي که حقیقت اورېدل غواړې نو بخښنه غواړم حقیقتونه د شرابو په پیالې کې وځي هغه د حسن په هوا مست مغروره زما د زړه له کوره د پیریانو په ډولۍ کې وځي او هغه د مکر دا کار نه دی ملګرو واورې مجیب زلمی نه به ساوم به خاموشه کېږي وی په خپلو نرمو پستو ګوتو یې زما د غوږ پوسکی کلک ونیسو بیا په خندا شو بیا زه په سترګو په دواړه مخه باندې کلک ښکل کړمه ما نه یې لاس کې دواړه لاسه واغست په خپل زړګي پورې کلک ونیسل ما به هغې هغې به ما ته کتل څه عجیبه شان ننداره وه خدایه جنت په ما کې زه جنت کې پروت وم زلمی دا منظر به هیر نه کړمه چې مې د مور غېږه کې سر ایښی وه چې مې د مور غېږه کې سر ایښی وه